ستا دا واړه ارمانونه به پوره شي، ستا دا واړه ارمانونه به پوره شي، بس کوه مې ته د ډېرې زندګۍ سوال. او چرته زه به هم په خپل وطن آباد شم، چرته زه به هم په خپل وطن آباد شم، قبلوي به خدای د هغه لیونی سوال. سلامونه ملګرو، په دغه امید چې روغ جوړ به یې. نقیب یوسف زه یم. غوښتله مې چې زه اکثر ستاسو سره د نورو ملګرو شاعري شیر کوم. نن مې غوښتل چې خپل یو غزل تاسو سره شریک کړم. امید لرم ستاسو به خوښ شي. دا ستا په رنګ مسلماني په ما کې هم پرته ده، دا ستا په رنګ مسلماني په ما کې هم پرته ده، خامي به هم وي خو خوبي په ما کې هم پرته ده. زه چې څه نه وایم دا خیال د روایاتو ساتم، زه چې څه نه وایم دا خیال د روایاتو ساتم، ته چې کوې دا سرتیزي په ما کې هم پرته ده. دا چې ستا په زړه او ذهن غلبه کړې ده، دا چې ستا په زړه او ذهن غلبه کړې ده، دغه خودسره بېروخي په ما کې هم پرته ده. زه په اسلام باندې خپل ځان قربانولی شمه، زه په اسلام باندې خپل ځان قربانولی شمه، واوره جذبه ابراهیمي په ما کې هم پرته ده. که تا مې خیال د زړه نه وویستو ما هم هیره کړې، که تا مې خیال د زړه نه وویستو ما هم خیره کړې، دغه انا او خاموشي په ما کې هم پرته ده. د کاڼو سترګو نه اوبه راسسولی شمه، د کاڼو سترګو نه اوبه راسسولی شمه، داسې دردناکه شاعري په ما کې هم پرته ده. زه د هر مشر احترام د زړه د تله کوم، زه د هر مشر احترام د زړه د تله کوم، نقیبه داسې عجزي په ما کې هم پرته ده، نقیبه داسې عجزي په ما کې هم پرته ده. د خپل کتاب هسې دیوالونو ته خبرې دي، د هغې نه مې یو غزل تاسو سره شریک کړو او ډېره زیاته مننه.